په پاکستان کې نوې ائتلافي حکومت چې د آل پاکستان ډیموکراټیک ګوندونو له لوري پرانستل شوی دی، په کوم کې چې مسلم لیگ نون، جمعیت علما اسلام، پیپلز پارټي او نور یو شمیر سیاسي ګوندونه ګډون لري. خو د مئی د لسمې را په دې خوا پاکستان تحریک انصاف او مسلم لیگ نون په اسلام آباد، لاهور، کراچی، پېښور په شمول د هیواد په نور یو شمیر ښارونو کې غټې غټې غونډې کړي دي، خو تر اوسه پورې دوی د بلوچستان مخه نه ده کړې. سیاسي څېړنکار سید علي شاه په دې باب وایي: بلوچستان د تیرو 15 کلو سره د قومي پارټیانو پر راډار باندې نه دی، نه ظاهره ده د هغه وخت چې کوم پاکستان پیپلز پارټي یا د نن پیپلز پارټي یا مسلم لیگ نواز یا دا نوی کوم چې پاکستان تحریک انصاف دی، د دې ټولو جماعتو د هغه وجه داسې ده په قومي اسمبلی کې 342 ارکان دي، دغو تعداد دی. په 342 ارکانو کې د بلوچستان څخه صرف 19 دي. اوس د وزیر اعظم د جوړېدو دپاره د دوی حیثیت چې دی هغه ډېر کمزورې دي، نو د هغه نتیجه داسې ده چې د بلوچستان چې کم سیاسي واک دی هغه ډېر کمزورې دي. سید علي شاه دا خبره هم کوي: کچیرې د کامیا اسمبلۍ پر ځای باندې سینټ با اختیار شي، نو د کوچنیو صوبو ارزښت به نور هم د پام وړ وګرځي. د بلوچستان د سیاسي ګوندونو، د بلوچستان د سیول سوسایټي، د دې ټولنې، د بلوچستان د خلکو د اولې ورځې صدا مطالبه ده چې و سینټ ته دي انتظامی، مالی او عیني اختیارات ورکول سي، تر څو چې یعنی سینټ ته دا پاور ورکول سي چې د وزیر اعظم چې کوم انتخاب دی د قومي اسمبلی ثبات باید چې د سینټ سره هم دا واک او توان عیني تور وي چې هغه د پرایم منسټر د انتخاب توثیق وکړي، یعنی چې تر څو د سینټ نه کې پاس نه پاسیږي دا سیاسي ګوندونه به بیا کوټ تم راځي چې هغه ته به مزي پښین ته به مزي نوشکې ته به مزي. د تحریک انصاف سره اړه لرونکی د بلوچستان اسمبلی مرستیال سپیکر بابر مسخیل بیا د لویو سیاسي ګوندونو له لوري په بلوچستان کې د غونډو نه کولو درې وجوهات بیانوي. اوله وجه خدا د سکم د بلوچستان آبادی ده به نسبت نور درې صوبې ډېره کمه ده، او دومه وجه دا د موجوده حکومت دی لکه مازی وګوره شپږو لارو زله تقسیم وي، نو کوم سي لیډرشپ دی هغه مجموعه نشي جمع کولای سکم د دوی په کار وي. درېمه وجه دا د سي لا اند اورډر سچویشن په بلوچستان کې اوس خو بیا هم بهتره سوې دي، خو کوم په هغه طریقه باندې د پارټیانو تسلی نه وي چې یو کراوډ جمع کوي ته او خدا نه خواسته حالات معلومه نه وي سپده کې هر څه وسي چې لا اینډ آرډر سچویشن تر اوسه پورې دونی نه دی برابر چې انسان یو غټه جلسه وکړي. ځینې څېړنکاران دا خبره هم کوي چې تحریک انصاف او نواز لیگ په بلوچستان کې ډېر زیات شمیر پلویان نه لري، هم له دې کبله هم دوی تر اوسه پورې په بلوچستان کې غټې سیاسي غونډې نه دي کړې. حمید سمسور، وی او ای ډیوا، کوټه.